هغوی دې ته آماده کړو چې تاسو هر پاکستانی 50 لکه قرضدار یاستئ. یعنې که یو څوک پاکستانی شناختي کارت لري او د فامیل 10 کسان یا 500 لکه روپۍ قرضداري شو، نو یو خو به دوی له دې قرض نه خلاص شي، بل به دا خاوره او د علاقه غټه شي، بل به موږ هندوستان سره د راکړې ورکړې لپاره ډېره اسانه لار پیدا کړو. موږ به دوه هغه هیوادونه چې هر یو نیم عرب نفوس لري چې چین دو هندوستان دغه دواړه پر نفوسه هیوادونه چې د نړۍ نیمه برخه تشکیلوي، نو دوی سره به موږ ځمکني لارې پیدا کړو. افغانستان به په یو دم رشد وکړي، اقتصادي رشد به وکړي. د هغه به دوه علتونه یې، موږ زراعتي هیواد یو، یو بل افغانستان په ټوله نړۍ کې یو له هغو هیوادونو نه ده چې د ځوانانو فیصدي 80% تشکیلوي. یعنې د ټولې نړۍ کچه د ځوانانو په افغانستان کې دغه فیصدي لوړه ده. موږ د کار خلک لرو، موږ د کلنګ او د بیل او د بیلچې او موږ د تعلیم دپاره به زمینه برابره شي. نو زراعت له نګاه نه به موږ پر پیشرفت وکړو، ځوانان به هم په کار شي، په دغه لارو به هم نه ستړي کېږي او د تعلیم دپاره او بهترینه زمینه زموږ دپاره برابره شي. که چېرته هندوستان وي او که چین وي، هغه به په اقتصادي ډګر کې په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي، ځکه هم هندوستان یو له هغه اقتصادونو نه ده چې له نړۍ سره ډغره وهي، او یو چین ده. د دې دواړو دپاره د نفت او د خامو موادو ضرورت ده. دوی خپل ضرورتونه باید خپلو د فکریو د چلولو دپاره جوړ کړي. افغانستان یو له هغه هیوادونو نه چې نن سبا د لیتیمو په برخه کې له ټولې نړۍ نه سلطان د لیتیمو چې باچا د لیتیمو ورته ویل کېږي، هغه افغانستان د لیتیم له 2015 کال شروعات دی. په 2024 کې د لیتیمو تجربې ټولې نړۍ وکړه چې برقي موټر او د برق سیسټمونه لیتیمو ته اړولي دي. نو که چېرته موږ له دغه دوو هیوادونو سره چې هغه چین ده، هندوستان ده او له روسیې سره بېله هم موږ اړیکې لرو، دغه درې هغه هیوادونه دي چې په نړۍ کې د اقتصاد د نګاه نه پرمختللي دي او خامو موادو ته ضرورت لري. یوازینی افغانستان هیواد افغانستان ده چې تر غاښونو پورې له دغه معدنونو نه ډک ده. په نړۍ کې هغه هیواد چې هغه سرچ پې شوی ده د معدنو لخوا، د ساینسدانانو لخوا نه، چې دوی له مریخ نه بیلې بیلې سیارې د نړۍ معدنونو ته لیږي. بیا دا هغه افغانستان هغه هیواد ده چې دلته کومه سیاره راغلې ده، هغه خپل ټول آپشن په افغانستان کې آن کړي دي. له الف نه تر یا په نړۍ کې 8 مهم او د ځواک والا معدنونه چې دي هغه په افغانستان کې دي، چې یو له هغه معدنونو نه اوبه دي چې افغانستان غوندې پاکې صفا فلټر شوي اوبه په نړۍ کې نشته. یو دویم لیتیم دی، دریم د افغانستان ګاز دی، څلورم مس ده، پنځم وسپنه ده، شپږم زغال ده، اووم ګاز ده، اتم په اتمه کټګورۍ کې د 2015 نه اخواته څه ده، تیل په اتمه کټګورۍ کې ده. اتمه کټګورۍ کې زغال ده، په اومه کټګورۍ کې تیل دی. نو افغانستان هم تیل لري هم زغال لري، مس، وسپنه، لیتیم، کرومایټ، دا هر څه په افغانستان کې دومره زیات دي. یعنی نور نړۍ له تیلو مالامال د افغانستان له دغه معدنونو نه. نو دا ټوله نړۍ دا نن کشمکش هم څه ده، نن چې افغانان او افریقا تر ټولو وروسته پاتې سیمې دي، هغه په دې وجه دي چې افریقا له طلا نه تر سپږمو پورې ډک ده، له تیلو نه. اما د استخراج دپاره فرانسه، اروپا، امریکا نه غواړي چې په خپله د افریقا هیواد خلک ترې نه مستفید شي. افریقا یې په دوه براعظمو باندې وویشله، په دوه ټوټو یې کړه، جنوبي او شمالي افریقا یې کړله. لکه جنوبي او شمالي کوریا یو وخت د برلین دیوالو جنوبي جرمني او مشرقي جرمني وه. نو د افغانستان د ویشلو کوشش دا 50 کاله شوی، خو څوک بریالي شوي نه دي. له دې وروسته افغانستان د نړۍ د ابرځواکونو لخوا صرف نظر شوی ده او نه غواړي چې نور دلته زور ازمایي وکړي، ځکه زور ازمایي د هرې نړۍ د هر زبرځواک په زیان باندې تمامه شوې ده. نو موږ باید ډېر بیدار اوسېږو چې د واخان کوریډور باندې اکتفا ونه کړو او دغه کوریډور هندوستان ته وغځو. هندوستان ته غځول یې د ملتان، مری او
جنوبي پښتونخوا دغه سیمې چې باید په دې باندې کار شروع سي، او هر څوک چې د دې کوریډور په مخ کې درېږي، مهمه نه ده چې دا زموږ کوزه خاوره ده که بره خاوره، هغه باید نیست او نابود شي او له منځه لاړ شي. او فکر کوم په دغه باندې کار هم روان ده، هندوستان هم دې سره موافقه لري. که چېرته موږ د چین سره په کوریډور باندې شریکېږو، د چین هېواد ته لار پیدا کوو، نو بیا هم موږ هندوستان ته لاسرسی پیدا کولی شو، خو د چین د داخلي سیاستونو یا بهرني سیاستونو له وجې موږ نشو کولی چې هندوستان سره کوریډور جوړ کړو، ځکه چین او هندوستان هم په اقتصادي ډګر کې یو له بل سره لاس او ګریوان دی، یو د بل د پرځولو کوشش کوي. نو دغه جامع سیاستونه دي، دا ټول ممکن دي په 5 کالو کې تطبیق شي، ځکه مخکې به کاناډا 50 کالو کې رشد کوه، اوس داسې ماشینونه راوتلي دي چې د 50,000 کسانو کار په یو ساعت کې کوي. نو موږ ډېر زر کولی شو چې د 50 کالو شاتګ په 50 کالو کې شاتګ باندې بدل کړو، نه تنها د سیمې له هېوادونو سره بلکې له نړیوالو قدرتونو سره ځانونه سیال کړو. په دې معمولي خبرو، معمولي سیاستونو، کته او پورته، سپکو سپورو په دې چې شی نه کېږي، د کار وخت ده. ما ته ګیلمن، منظور پښتون او احمد او محمود په دې باندې ویشل، دا هېڅ موږ په دې وخت ضایع نه کړو. که څوک وایي منظور پښتون، موږ وایو زموږ ورور ده. که څوک وایي ګیلمن، موږ وایو زموږ اتل ده، زموږ نږدې ملګری ده، شهید ده، او نن سبا نشته. رب العالمین سره حساب ده. موږ دعا ورته کوو چې الله تعالی جنت نصیب کړي. که چېرته ګیلمن غوندې خلک جنت ته ځي، د موږ باڼه پرې نه درنېږي، جنت تنګېږي نه پرې، د موږ جای له لاسه نه ځي. دا ټول هغه څه دي چې موږ ته د نفاق او د بدبینۍ په خاطر رامخته کړي دي، چې موږ خپل وخت په دې باندې ضایع کوو. ولې موږ په نړیوال اقتصاد او په نړیوال سیاست نه غږېږو؟ ولې موږ لرې نه ګورو؟ ولې موږ د افغانستان کې 50 کیلومتره سړک ته خوشحالېږو؟ هندوستان په 400 ساعتونو کې 100 کیلومتره سړک جوړ کړی، نړیوال ریکارډ جوړ کړی. راځئ موږ که نن 100 کیلومتره سړک نسو جوړولی، کم از کم 10 کاله بعد خو د دې جوګه شو چې په 400 ساعتو کې 50 کیلومتره سړک جوړ کړو. 50 کیلومتره نه د ورځې 100 کیلومتره سړک جوړ کړو. څه فکر کوې که په افغانستان کې په ټولو ولایتونو کې په متواتر ډول، په متوازي ډول د سړکونو جوړول روان وي، د ورځې به 20 کیلومتره په 4 ولایتو کې سړکونه جوړ نه سي، نو د میاشتې 600 کیلومتره سو. ته فکر وکړه چې په یو کال کې مونږ 9,500 کیلومتره سړک جوړو. نو 9,500 کیلومتره سړکونه چې مونږ جوړ کړو، په 10 کالو کې 2,000 کیلومتره سړک مونږ جوړو. نو ټول افغانستان په سړکونو وپوښل شو. راځئ مونږ په یو طرفه سړکونو باندې اکتفا نه کوو. نن که د کابل قندهار سړک جوړیږي، مونږ به خوشحالي ورته کوو. د دې ترڅنګ د یو بل سړک غوښتونکي هم یو. که په مونږ بوج راځي، که په مونږ مالیه راځي، د مونږ مالیه به ښکاري چې مونږ ته بیرته سړکونه جوړیږي. کله چې په یو هېواد کې سړکونه جوړ شول، معیاري جوړ شول، سټنډارډ جوړ شول، د ټکرونو مخه نیول کېږي. مونږ د انسانانو ارزښت باید وپېژنو. تاسو باور پر خدای وکړئ، په لوګر کې یو کور ته غبرګې جنازې راغللې. دواړه ورونه یو، د یو 2 بچي یتیمان پاتې شو، یو اوس تازه واده کړی دی او 8 میاشتې 7 میاشتې کېږي. نو هغه کور څه کوي چې کلی او هغه ولایت ټول ورته په سرو سترګو ژړل. مونږ به د دغسې پیښو مخنیوی هم کړي. په سرو سترګو ژړل. مونږ به د دغسې پیښو مخنیوی هم کړي. په سرو سترګو ژړل. مونږ به د دغسې پیښو مخنیوی هم کړي. په سرو سترګو ژړل. مونږ به د دغسې مهرباني جنرال صاحب، زما غږ شته؟ و بل نفر راوخت آواز نکاسته. ورته نو چیشته خیزه زه څه خبره ما جنرال صاحب. ښه نو شیخ وروره، لرې فکر پکار ده. پاکستان دومره هیواد نه ده چې موږ په هغه خبرې وکړو. هغه ته به دعا کوو چې پروردګار یې په قرضونو کې برکات واچوي او په قرض کې دا ټوله خاوره ترې موږ بیرته واخلو. موږ خو د پیسو مالکان یو، موږ هر څه لرو. بل مهمه خبره دا ده چې موږ په عصري علومو کې ډېر څه ترلاسه کړو. عصري علوم چې څنګه نوم د دغسې عصري جوړ کړو. اوس په پوهنتون کې یو انجینر راجګېږي، د چارېکارو په سمټو خبره کوي چې دا په څومره حرارت کې ښه جوش کوي. وروره اوس د سمټو دور تیر شوی ده.
دې ته ضرورت نشته زه د چارېکارو په سیمټو باندې وغږېږم. راسه په دې باندې وغږېږو چې موږ څنګه کولی شو چې داسې یو اپ جوړ کړو چې لکه ایلن ماسک غوندې هغه په کال کې 95 میلیارده ډالر بچات کوي. 95 میلیارده ډالر د کوشتېپې د کانال د 95 ځله چې پراخوالی ورکړي نو 95 میلیارده ډالر کېږي. راځئ موږ د کوشتېپې کانال ته څنګ په ټکنالوژۍ باندې داسې اختراعګانې وکړو، داسې څه ترلاسه کړو چې سبا که یو څوک آیفون جوړوي موږ تر آیفون ښه موبایل جوړ کړو. یو څوک که ټیسلا موبایل جوړوي موږ له ټیسلا نه جوړو نو مثلا خو ورته جوړ کړو. کم از کم هغه څه چې د افغانستان پیسې بودیجه او سرمایه ده نورې نړۍ ته ځي د نورو نړۍ باندې مصرفیږي، موږ په خپله څنګه وکولی شو چې سبا د امریکا د رئیس جمهور مخکې زموږ د هیواد یو څه پراته وي او هغه نه بغیر ناممکنه وي ژوند یې نه تېرېږي، مجبوره ده د افغانستان تولیدات استعمال کړي. لکه نن جاپان، چین، هندوستان او نوره نړۍ چې په اقتصادي ډګر کې موټرونه جوړوي په $1000 ورته تمامیږي، موږ یې په $50,000 او په $1,00,000 اخلو. حتی داسې موټر شته چې د هغه بیه تر $10,00,000 پورې رسیږي. موږ څنګه کولی شو چې افغانۍ استحکام پیدا کړي؟ موږ څنګه کولی شو چې د بانکونو په افغانستان کې بانکي سیستم دومره خراب ده چې ته کله په بانک کې پیسې داخلې کړي نو باوري نه یې چې دا پیسې زما خپلې دي، ځکه جګړو د حکومتونو د نظامونو بدلون دا سیستم دومره ټکنی کړی ده چې هر څوک کو پیسې په خپل کور کې ساتي تر څو چې پیسې بانکونو ته لاړ نشي، د بانکونو سیستم معیاري نشي. په هر کلي او کور او په هرې ولسوالۍ کې د بانک د سیستم د پیسو د استخراج دپاره او د پیسو د بیرته جمع کولو دپاره موږ آنلاین سیستمونه لرو، نو بانکي سیستم هیڅکله رشد نه کوي. کله چې په نړۍ کې په هیوادونو کې بانکي سیستم نه وي د هغه د هیوادونو اقتصاد رشد نشي کولی. موږ نور بانکونه خو پرېږده چې حتی د افغانستان په مرکزي بانک باندې هم باور او اعتماد نشو کولی. تاسو لاړ شئ په افغانستان کې په 100 کې 92% بانکي کارتونه لري چې هغه هم د ولایتونو د مرکزونو نه بغیر په ولسوالۍ کې هېڅ څانګې نه لري. د څانګو نشتون عمده علت د برق نشتون ده. که چېرته موږ برق درلودلی نو موږ په ولسوالیو کې، په کلیو کې، په بانډو کې، په هر ښار کې بانکي سیستم درلودلی. بانکي سیستم دوه ګټې لري، یو خو د افغانستان د بانک نوټونو په زړښت کې د هغوی د کیفیت په له منځه وړلو کې ډېره همکاري کوي، ځکه د هر سړي په جیب کې کارت پروت ده، سودا اخلي، بانک کارت والا سره د بانک سیستم ماشین د کارت ورکوي، هغه معلوم مقدار درنه کټ کوي. دویمه ګټه به یې دا شي چې د بانک خاوندان به په افغانستان کې د خلکو په پیسو باندې ښه بهترینه اقتصادي پروژې شروع کړي چې دغه اقتصادي پروژې به د ټولو افغانانو په ګټه باندې وي. اوس په افغانستان کې که ته کور اخلې نو طبعا یو کور $50,000 قیمت لري، هیڅ څوک دا وس نه لري $50,000 باندې کور واخلي. که چېرته دغه د کورونو سیستم، د موټرونو، د نورو ګرانبیه شیونو سیستم په کشتونو باندې سي، یعنې میاشتوار په کلونو باندې باور او اعتماد رامنځته شي، زه د $1,00,000 کور اخیستلی شم په کال کې به $15,000 ورکوم چې په 10 کالو کې زه کولی شم هغه کور خپل ملکیت وګرځوم. نو که دغه سیستمونه شروع سي هم به د افغانستان په اقتصاد باندې ښه اثر وکړي، هم به افغانستان راپورته شي، هم به زموږ پیسې د کورونو په جای کله یې مږې رانه خوري، کله یې غله رانه وهي، کله هم به د غلا کچه راټیټه سي، سیستم به کمپیوټرایز سي، هر سړی به لاړ شي په بانک کې به خپلې پیسې کېږدي. شیخه زه درته یو لنډ مثال در کوم. که چېرته تاسو لاړ شئ ډېر یو لرې پرته سیمه کې یو کلی محاصره کوي، په دې کلي کې 100 کوره دي، دا 100 کورونه 100 په 100 کې ته نغدي زیورات او پیسې راوباسته، باور وکړه د یو ولایت بسته یو ښار په دې باندې جوړیږي په یو پر لرې پرته سیمه کې. اما دا خلک مجبور دي په میلیونونه ډالرې په صندوقونو کې زیرمه کړي دي او د میلیونونو ډالر سره زاره په کورونو کې په صندوقونو کې ایښي دي چې یو نمځي ته ودونو ته ځي نو زنانه یا چې نور هغه د دې په خاطر نه استعمالوي چې ودرې زاړه نشي. نو تاسو باور په خدای وکړئ چې دغه اقتصاد به مو دومره زر راوچات سي، افغانانو سره نهایتا زیاتې پیسې دي. ګوره موږ چې کله بزګران خپل کښت اخلي، هغه که غنم دي، که جوار دي، که وربشه ده، که هر شی ده، هر تجارت، هر پیشه، هر مزدوري چې کوي، دوی د پیسې له یو کال نه تر بل کال په خپل کور کې ساتي.
که چیرته دغه پیسې په بانک کې کیږدي د بانک مالک یو خامخا یو پروفیسور ده یو اقتصاددان ده د دغه سړي په پیسو کولی شي چې تجارت وکړي د افغانستان د پرمختګ دپاره هم به د دې سړي پیسې خوندي وي هم به زړیږي نه هم به یې مږي نه خوري هم به یې د غلا خطر کم وي هم به د بانک مالک په دې باندې بهترینه پروژې په افغانستان کې په کار واچوي نو د دې دپاره کمپاین په کار ده د دې دپاره بانکونو سره خبره په کار ده د دپاره ذهنیت جوړول په کار ده د نړۍ هیڅ هیواد نشي کولی چې په یوازې توګه نظامونه پرمختګونه وکړي پرمختګ په هغه صورت کې کیږي چې حکومت په ملت باندې باور ولري او ملت په حکومت باندې باور ولري له افغانستان نه د باندې چې هر هیواد ته لاړ سي بانکي سیستم ډیر پیاوړی او ډیر پرمختللی ده په افغانستان کې د بانک په ځای صرافانو رشد کړی ده صرافان د دې په ځای چې ملت ته خدمت وکړي خپلو جیبونو ته خدمت کوي او کله چې دوی خپلو جیبونو ته خدمت کوي یو دم دا صرافان له یو تاوان سره مخ کیږي نو د افغانانو په لکونو ډالر له خاورو سره خاورې کیږي هدرځي او دا هم صراف لاړ له منځه ووته هم د افغانانو پیسې له منځه لاړلې نو دغه چا چې له صراف سره پیسې ایښي دا په سلو کالو کې بیا خپل جي ته نسي رسېدی ځکه د یو چانس وهلی تاسو لاړ شئ په افغانستان کې بهترینه کاروبار نن د صرافي ده تاسو لاړ شئ بهترینه کاروبار د سرو زرو ده ولې چې دلته خلک په بانکونو باندې باور نه لري نو تر ټولو زیات مهم موږ ته برق ده بیا سرکونه دي بیا نورې پروژې دي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ډیره مننه جنرال صاحب بالکل د کومې خبرې چې وکړلې د کاڼي کرښې ولې الله سبحانه وتعالی د منګه نظام ته د ټولو کړنو توفیق ورکړي سره د منګه سپینې خبرې دي مهرباني عبدالهادي وروره د جنرال صاحب مبین خبرې خو دې واورېدلې عبدالهادي غږ درځي کمره دې خلاصه کړم وروسته به له امریکا نه څه وکړي د موږ د افغانستان مظلوم ملت او دغه ځپېدلې خاورې ته عبدالهادي غږ درځي مایک وشکه مایک دې خپله خلاص کړه که نه ته اوس مایک هم نسي خلاصولی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله السلام علیکم ستړی مست جوړې طبیعت ښه دی الحمدلله شکر ده مهرباني جنرال صاحب مبین خبرې خو دې واورېدې څه یې ویلې وامر به د ټولو ملګرو ته سلامونه ورسېږي وعلیکم السلام ورحمت الله السلام علیکم والا جنرال صاحب محترم چې دی سم سړی دی دانشمنده دی نو که چیرې په وطن کې یو څه داسې ځوانان پیدا شي نو د وطن به انشاءالله ګلې ګلزار کشي دا ماشاءالله اوس په دې فعلي نظام کې ماشاءالله د جنرال صاحب مبین هم هوښیاران شته دي هم عاقلان شته دي هم عالمان شته دي او هم تقواداران شته دي ډېر ښه خلک پکې شته دي که نه لنډ مثال یې ته دغه خپله فکر وکړه نن وطن کې سره کوم ته پرمختګونه کېږي وخته چې جنرال صاحب مبین دا رقم د نظرونه لري فکر لري احساس لري درک لري نو ته فکر وکړه چې هغه څوک په دې شیانو باندې حاکم یو لاسرسی ورته لري او په هغه ساحو کې دوی ژوند زندگی کړی عمر یې تیر کړی نو ته څه فکر کوې چې هغوی به دا رقم ته فکر نظریه او مفکوره ونه لري که نه یې درلودلی ولا که یې نن سرکونه د وطن آباد لیدلی وای ولا که د کابل ښار دغه نقشه د مکمله په تبدیلېدو لیدلی وای ستدي څوک انشاءالله چې دا ټول کارونه په مخ بوځي